रात तक गुजार Semata navy di dasi lagi navy nu. Nama ज़रूरत नहीं. चले बा अच्छा दे मागी चुजा چې ورو ورغو کنه اچھا هوا تر خیال لې چې ضرورت شته نور ته ولاړ یم حمزه نور ته ولاړ یم پروا نشته حالا دې پکړه ته جنت څخه کې فکر کړی دی والله بس خو بس زه اریان بدیم چې دا ولې بګیرا زمون دا خلک پکې ولې کم برتی شي یار او خدای پاک کو کاکا جی له لوی الله تعالی دې کاکا جی له لوی عمر ورکړي یاره والله بس دې په زندګۍ کې کم دې دړو د واده نه سیوا خوشاله उधर खड़ा है आसिफ यार उधर किया है कاکا جی ویل دګې ها पैराडाइज हैं तो बस दे लड़की आ जाएगा तो हमारे भी मजे हो जाएंगे सही नहीं है हम अंदर चले जाया करेंगे सही नहीं है सही है क्या करते हैं क्या चल रहा है कि नहीं वीडियो पिक्चर को सही है